بسم الله الرحمن الرحیم څنګه کولای شو چې د یو اس بی فلش له لارې خپل کمپیوټر ته وینډوز انسټال درې سټپ لري لومړی سټپ دا دی چې موږ تاسو به یو اپلیکیشن چې د روبس په نامه دی هغه را ډاونلوډ کړو روبس کریټ بوټیبل یو اس بی ډرایوز دټ ایزی وی دغه اپلیکیشن په واسطه موږ تاسو کولی شو چې خپل یو اس بی فلش بوټ کړو دا اپلیکیشن دی غواړو دا را ډاونلوډ کړو د وینډوز لپاره روبس ایگزیټ 4.1 وینډوز 1.3 MB نو دغه پورټیبل پورټ دا را ډاونلوډو کلیک پر کوو ډاونلوډ سټارټ ډاونلوډ اوپن اوپن فولډر به کوو کوکرو دا دی موږ تاسې ته را ډاونلوډ شوی دی کوکرو دغه هغه اپلیکیشن دی چې موږ تاسې د ده په واسطه کولی شو خپل فلش په وینډوز باندې بوټ کړو دا یو سټپ شو اپلیکیشن ډاونلوډ شو په دوم قدم کې موږ تاسې باید د وینډوز امیج فایل ولرو موږ تاسې د وینډوز امیج فایل هم د انټرنیټ له لارې ډاونلوډ کولی شو ګیټ انټو پی سي ډاټ کام ویب سایټ ته ورځو موږ تاسې کا هر وینډوز غواړو هغه ډاونلوډ کولی شو وینډوز 10 2021 یعنی په دغه ویب سایټ کې موږ تاسې خپل د کمپیوټر اړوند مختلف ډولونه اپلیکیشنونه ګیمونه او نور سنیپی ډرایور ډاونلوډ اولای شو همدارنګه یعنی د کمپیوټر اړوند په زرهاو اپلیکیشنونه موږ ډاونلوډ اولای شو کوکرو دغه وینډوز دی چې موږ تاسې لرو یعنی موږ تاسې که په هر وینډوز موږ تاسې کلیک وکړو دغه مشخصات موږ ته راړئ زه غواړم د دې وینډوز مشخصات وګورم که چیرې موږ تاسې پر ډاونلوډ باندې کلیک وکړو 4.4 GB سایز دی د دې سیسټم ریکوایرمنټس پر وینډوز اپریټینګ سیسټم وینډوز 10 دی 2 GB ریم غواړي 16 GB هارډ ډیسک غواړي انټل ډول کور آی پروسیسر غواړي دا د سټارټ مینیو اپشنونه دي دا د انټرپرایز خپل فیچر دي 4.4 GB چای سایز لري فل سافټ سټاپ سټنډ الان سافټویر دي انسټالیشن لپاره که چیرې تاسو دلته پر ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ تاسو یو بل پیج ته ریډایرکټ کیږي او آی ڈی ایم که چیرې تاسو ولرې آی ڈی ایم دستي دلته ډاونلوډ سټارټ کوي او که چیرې آی ڈی ایم تاسو نه لرئ بیا خپل په کروم کې ډاونلوډ شروع کیږي سٹارټ ډاونلوډ نو نه غواړم چې ډاونلوډ سٹارټ کوم ځکه ما سره مخکې دا وینډوز ما سره ستا آی او فایل آی ایس او فایل ستا نو دا دوهم سټپ وو چې موږ تاسو غوښتل دغه د وینډوز آی او فایل یا امیج فایل ته ډاونلوډ کو یا له موږ سره مخکې موجود وي دریم سټپ باید تاسو یو یو اس بی فلش چې سایز 8 GB یا هم 3 GB اضافه وي د ځان سره ولري او هغه خپل کمپیوټر ته واصل کی دا زما یو اس بی فلش دی چې 4.8 GB سایز لري هغه سافټویر چې موږ تاسو ډاونلوډ کړی وو هغه خلاصو پروګرامز یس سافټویر موږ تاسو ته خلاصو د په اتومات ډول یو اس بی فلش چې 4.8 GB دی دا دې سلیکټ کړی سلیکټ دلته موږ تاسو ایزو فایل سلیکټ کوو ایزو فایل موږ تاسو په لوکل ډی ډرایو کې دی سافټویر سره جو سیټ اپس او اس کوګر وینډوز 10 تا ایزو فایل دی په 4.8 GB سایز لري دا بل وینډوز پرو دی او فن ګورو د ایزو فایل موږ تاسو سلیکټ کوو دلته پارټیشن سکیما چې دا غا جی پی ټی بل فالټ د د خو انتخاب سوي دا تاسو کولای شئ ام بی بی آر ام بی آر یا جی پی ټی کی نو کچیر تاسو غواړئ د خصتاسو د کمپیوټر د فایل یا د تاسو ته معلوماتي نو راسي پر دې سپیسی رائټ کلیک وکي منیج تراسي دا پارټیشن ټایپ یو ګوري پارټیشن سکیما او ګوري ډیسک منیجمنت پر دا خالی سپیس باندې رائټ کلیک وکي ډیسک 0 باندې پراپرټیز تراسي والیوم تراسي په والیوم کې موږ تاسو وینو چې موږ تاسو د کمپیوټر د پارټیشن ټیبل چې دی هغه جی پی ټی دی نو موږ تاسو غواړو چې د خپل سکیما یا خپل فلش هم په جی پی ټی باندې بوټ کړو کینسل نو جی پی ټی دی والیوم لیبل چې دی نو می ته بدلې ول شو ورکه هغه بای ډیفالت نو شم ډیفالت موږ پرېږدو سٹارټ د موږ ته ورنینګ کوي راکې چې غواړي دا ټول شان ډیلیټ یې یس اوکې فارمټینګ شروع شو ورته سپلش فارمټ شو
اوس زموږ تاسو د وینډوز بوټېدل شروع شو چې پلاش په وینډوز باندې بوټ کیږي. کله چې دا 100% کمپلیټ شو او دغه کینسل بټن چې و دا په ریډیو واوښتئ، نو زموږ تاسو پلاش په بوټ شي. چیرې وګورو زموږ تاسو دغه پلاش چې دی دا ریډیو شو، یعنی اوس موږ تاسو کولی شو چې دغه پلاش له لارې خپل کمپیوټر ته وینډوز انسټال